دا اشارو گیم دینو دا چلے گنا چلے گدی وچ زغڑی رگا ٹریکٹر ما وقت پتہ دا ہے نا نقوس بدی پیشارو کی پیکنگ کتاب پوری چدل تسلی کلی دی تو بیٹھے جنے ہاں ٹھیک شو ٹھیک شو نجی ورس او تر دے سڑے او درے غلط دے غلط دے سنگ ٹیکسی تے او درے گا سلی ٹھیک ہاں دا خو بس نزدے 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 ٹیکسی گاڑے دے او درے گا دا دے وہ دا خو یاری دا غل خون نے دے او درے گا لگا ز سوم چرتا سلی غلط دے ماما سنگ غلط دے بیایو خیر چانس ور کو دا بس دے دا بس غلط بل بل سوچ کئی تندے ہوئی سب غلط کار تو شوے دے بیاخ پیمانا دے پیمانا دے سر دا کئی ور کری بھی خون نہیں ور غلے نا ورزم کنا دا غدے اما خیال خپل تقدیر نه تنگ دی نه نه غلط دی غلط دی صبر پی نشتا شکر پی نشتا خو وخت ځان نو بس نه چې دا ولې زه نه پوهېږم چې ما ته نجیبه یو خبر وکړي او زه کار بل وکړم دا ست دا څه شي زما دې څومره خیال دی کنه دا زما خیال دی زما په دې خپو داړه دی نه نه په ملا باندې درد دی مازګه به کار نه کوي نو مازګه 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 او هو هو ما خیال سه په دې ته هو چې غبل ار ټین شي شپس نه دا په کوم ځای کې ملاويږي دا کوم ځای کې ملاويږي دا مرا مزا چې په بازار کې ځي کنه چې په بازار کې ځي هر دریم دکان یا سلورم ملاويږي دکان کې او په دکان کې خو بس څه به وته خلی کې وبراشي اکثر پر ڈاکٹر ڈاکٹر پر انسان بنکڑی اسکریم اسکریم خون نہ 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 زکے پہ بنکڑی جی لگا مطلب ورتا وہی کہنے چدا تا تے نہیں خو چار دے چمبار اکیلے ورزے نے اڑئی دن سر آ اور ما تے خو گمڑی ٹھیک شو ہاں دا دا خاجی خا او ہو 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 دای دس او مالا ماشے ورنیزی نہ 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 دا مہربانی جی مشر راغلے دے سپیک دے پار نہ نہ جی مننه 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 اوس جی دبل وری هم دا غره ټی شرټ خان نه دی وای کله چی نه دا دا غره مړه دا چارا غوښته لري سټیج د پاره اوس خبره کوي اوس منیسټر دی نجیبا اوس ورا دا زه چې کله تا که شاعر دی شاعر دی او زه دي شخصیت به وته وای ته دې شخصیت په اړه کې وته سمې دا یو داسې انسان دی یو داسې خزه تصویر دی کنه او زه لا چې هغه زما په خیال بدر منیر سره سب خان سره په فلمونو کې ډیر کار کړی تا په خیال بدر سو یره چې زما په خیال یاسمین خان نه مصرت شاهین زبردست زبردست خان خو زما مصرت شاهین نه زیات یاسمین خان نه سره زیات کار بالکل هم ما ده په دې دنیا کې یو ملک دی کنه داغي لکه مطلب صدر دی وہ وہ اس نہ دے تا په خیال هغه وسو کې ډیر په خلکو بد لګي دو ډیر په خلکو بد لګي او اس نه دے نو نو صدران خو ډیر زیات تیر دي کنه ها نه دا سې نه دي دي چې دی کله دې د صدرن صدر نه وټو نه وټو بیا بیا دا غزینه پرې خو دا کرسی نه پرې ده ها اوس نشتا دا پر مشرف نه دا نه زم دنیا کې دی لکه مطلب ها دا انګریزانو په ملک کې دی ها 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 دا ڈونلڈ ٹرمپ صحیح ماما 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 یو دا سے انسان دے کنا چھے کہ دے شتا و سرا لکا مطلب سجیل سیم شیوی یا دو سرا دوستان شیوی کارم یو زیر دیر کڑے دے کارم یو زیر دیر کڑے دے پا دی خپل پختو تا دے پختو ڈرامو ستا پا خیال دا سے بسوک سڑی خو زل تنشت دے پدی ملکی او نمے اور تا دیر دا خان نو پا دا بیا علم زے مجاہد ਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਸਾ ਨਹੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰਾਜੀ ਨੂੰ ਮਦਦ ਉਸ ਲੱਛੇ ਹਾਂ।